ز د دې خار د رنگینو سره بلد نوما ز د دې خار د تماشو سره بلد نوما ز په دې خار کې یک تنها او مد کلی سره ز په دې خار کې پجڑا او مد کلی سره زما په کلی کې سحر او مازیګر او شپوا کیسه ترخوا خود کلی می هوا خوګوا رو رو پی داسی چڑک را پریوت دا نظر اخکار شو سر بده سخو گوم خمونگ لراو بر اخکار شو رنا تیاری تلاڑا لند و گده تلاڑا حقا حقی تلاڑا خوگا ترخی تلاڑا آخیر مکڑی مکڑی بس در پدر شو خلق تگی او نهر شو خلق کور نه بهر شو خلق افسوس او تر شو خلق په مصیبت کې ویرا بل مصیبت جوړوي زهم په دغه مصیبت کې مصیبت واغستم کلا هیبت واغستم کلا غیرت واغستم ورسره ورسره سپیره غربت واغستم کلی می پریخو خور او رور می پریخوا کلی می پریخو خور او رور می پریخوا اے لند دا چه خوگ مور می پریخوا یو سو یارانو چه سات لمای یو سو کسانو چه رت لمای جون تیرے دو خپو هیدم پہرسا پٹ پٹ وزان نجڑے دم پہرسا ما خ محنت کړی دی ما خ همت کړی دی ما به د ځان په غم کې ټوله ټوله شپه وژړل ډېر به مې پټو کله کله په ښکاره وژړل کله اخبار ته زغله کله بل کار ته زغله کله نهارو د شا او کله بهارو د شا کله سندرې جوړول کله شعرونه لیکل کله په لاس کله کتاب کې خپل دردونه لیکل لک شانت امن راغه زمونږ کډه واپس لاړی او زته پاتې شوم مال دې خار لو یا ناما او لوې شهرت را کړه خدا منا چا محبت او چا نفرت را کړه مال دې خار لو یا ناما او لوې شهرت را کړه خدا منا چا محبت او چا نفرت را کړه ما د دې خار نه د تمام دنیا سیل کړی دی زه په دې خار فخر کوم زه اشته کړی یم اوس څه قیصه شوې ده څه حادثه شوې ده سویمه شپه ده چې یېرېږم پکې مانا اکثر خواږه دوستان خفه شي چې دوی رضا کم نو روریان خفشی هر سب ٹکشی خدا نہ ٹکی گی چی حس بے حسد جانان خفشی ما پا ٹپو کی غم پا گوتکڑلو او غم میں زانتا ملام تکڑلو خونند هر طرف ما تا زان بے سوک اخکاری زکا چی ما دغا خطا کڑی دا ما تا سره د خپل مینې انتها کړې ده تا له پکار دي چې هزار مې کړې تا له پکار دي چې سنسار مې کړې خو اے افسوس زما په مینه پای دلیا یو جواب خوراکا زما د عمر د دردونو لګ حساب خوراکا چې تاسو نه پېژندم که حالات بدل شو زه هم هغه یم خو ستاسو مینه او خیالات بدل شو زبا پا یو غم کی دا ټول غمونه اون غاړما زبا پا سر سر تور دی خپل خدای ته او ژاړما زبا زارو کما او زبا ځان له زور ورکما زبا داغونه دی خپل زړه له یو سو نور ورکما زبا دشته شور له د خپل درد شور ورکما ای زب چغی کم اوزان لب پی غور ورکم
پلرمان او پاتل بنور شیرون لیکم دنن نپس با پلاس ندچا نمون لیکم کچا تپوس کو چه هغسنگ ده هغسنگ دا کچا تپوس کو چه هغسنگ ده هغسنگ دا زب ده خار تا گوتن نی سمئے زبیار تا گوت ننی سما خور رور او پلار تا گوت ننی سما خپل نصیب خوار تا گوت ننی سما جواب می داده و حقیقت هم داده زما خیر فیصله داده چه هغه ټول بوتان می مات کرا هغه ټول یاران می پریخول چه لمان بچا پیرو زیزان لرلی دلم چه زخاد و مدوی خاد و زنه مدوی عباد دی هغه ټول بوتان می مات کرا هغه ټول یاران می پریخوا ز د دې خار د رنگینو سره بلد نومه ز د دې خار د تماشو سره بلد نومه